السلام علیکم قدرمنو هیوادوالو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. قدرمنو هیوادوالو، نن راغلی یم چې داسې کورنۍ تاسو سره معرفي کړم چې تاسو خپله زړه به مو درد وکړي. لومړی دغه تاسو خپله دغه خیمه وګورئ چې دا په کوم حال دی. په دغه ګرمۍ کې دوی د دغه واړه واړه ماشومانو سره دلته ژوند کوي. نو راځئ د دغې خورکي حال له تاسو سره شریکوم. السلام علیکم، څنګه یې خورې؟ ښه یې؟ ماشومان دې ښه دي؟ څنګه یې ګرمۍ سره دا څه حال دی دلته؟ په خور دغه مال دی، دغه زندګي د همدې ګرمۍ کې همدغه په ناست دي. ګټې وټې هم څوک نشته دی. خاوند مې دغه طالبان چې راغله بس مړ او ژوندی بیخي ورک. نو داسې معلومات ونه شو چې هېڅ چېرته دی؟ معلومات یې نشته، څوک مې نشته دی څوک یې پوښتنه وکړي. یو لیور مې دی، هغه مشر لیور مې دی، هغه پوډري دی، هغه خپله ښځو او بچو ته دغه کړي ما ته پیدا کړي. همدغه ژوند مې دی، همدغلته ناست یم دی وړو وړو بچو سره. همدا 3 ماشومان دي؟ همدا 3 ماشومان. نو دغه د کور ضرورت پسې پوره کوي او دلته څومره ډېر ګرمي دی. څه به وکړم، کوره مجبوره یم، خپل وخت دی، خپل وخت به تېروم. خو زړه خوښه مې دغه غرونو ته راته هماغسې همدغلته راسره اوسېږي. هماغه په همدې ګرمۍ کې دا ټول اوړی په همدې خیمه کې تېر کړی؟ پورې پوښتنه کولی شي دا چا نه، همدغه مې کور زندګي ده، بل څه ته خو نشم وتلی. نو دغه تاسو څنګه کوئ؟ د کورنۍ سرپرست مو نشته؟ ماشومان واړه واړه دي؟ واړه بچي مې دي، خاوند مې نشته دی. نو څنګه کوئ د دغې ماشومانو ضرورت پسې پوره کوئ؟ کله چې دا تاسو نه څه غواړي نو څه کوئ؟ څنګه وکړم، کور همدغه مې حال دی چې کومه به کوم چا ته همدغه یو بل کومک کوي را سره. کوم مې د پلار مې دومره دغه نشته چې شی د وسې کېږي را سره کوي. نو کوم دغه نه لرم، د الله په هیله ناست یم. نو دغه اوړه وړي هغه د ماشومان دغه ماشومان تاسو نه غواړي نو تاسو څنګه کوئ؟ کومکونه دي یو بل را سره کوي، یو نفر را سره دغه وکړي، بل همدغه خیر او خیرات همدغه. او خاوند درک نه، نشته؟ خاوند درک لیور څوک نشته تاسو سره مرسته وکړي؟ یا ورور؟ ورونه مې نشته دی. یو دانه ورور مې شهید شو، یو دانه وړوکی ورور مې دی، هماغه خپل پلار سره هماغه خپل دغه دا ماشومان دلته تف نه وهي؟ دلته خو ډېر څه وکړم، خورې بس ټوله ورځ د باندې د همدې دپاره شړم شمالونو ته وېدم، دلته یې نشم ایسارولی. ښه، اوس تاسو فعلا اوړه څه غوړي څه لرئ کور کې یا بس نه؟ همدغه دی، یو لږ اوړه هم شته دی، نو نور هېڅ هم نشته دی. تاسو خپله ګورئ هېوادوالو دغه ځای وګورئ چې څه حال دی. ولاکې یو حیوان هم دلته ژوند کوي. دې خوا وګورئ دا کوم حال دی. دا ځمکه وګورئ، یو فرش یې یوازې اچولی دی، په دغه کې دوی د شپې ورځې تېروي. خاوند یې ورک شوی. نو مشر زوی څوک نه لرئ داسې د کار؟ واړه واړه بچي مې دي کور، هغه عسکرۍ ته لاړې سمدستي په بل ورباندې چپه شوه. زه خیر ده، الله الله هیلې ته مهربان. ناست یو، الله دې موږ سره کومک وکړي. ښه خورجانې دغه هېوادوال چې ستاسو غږ اوري هغې ته څه ویل غواړئ؟ بس همدغه څه یو ویل ورنه ورته غواړئ؟ غواړم موږ سره دې کومک وکړي. زموږ د ګټې څوک نشته دی، تاسو نه همدا غواړو، د الله په هیله دغلته ناست یو، موږ سره کومک وکړئ. نشته دغه واړه واړه بچي مې دي، څوک د ګټې وټې نشته دی چې کومک را سره وکړي. زه به چا ته لاس ونیسم؟ بچي مې هم غټ نشته دی، هغه الله ته ناست یم، الله دې راته الله مهربان ذات دی. انشاءالله هغه ورونه چې تاسو غږ اوري حتما به تاسو سره مرسته کوي. خورجانې ته داسې کولی شئ نور څه ستونزې مشکلات لري ژوند کې، لږ د خپلو ستونزو په اړه موږ ته وویل چې هېوادواله خبر شي له تاسو سره مرسته وکړي. بس همدغه مشکلاتونه د کور چې دغه واړه واړه بچي مې دي، دغه زه نشم کولی، پلار یې نشته دی، ګټې وټې هم څوک نشته دی، همدغه سره کومک را سره وکړي. خورجانې کله چې دغه خلک ګوري که نه کور ته سره وړي، ماشومان ته سره وړي، تاسو نه دردېږي چې خپل اولادونه ګوري چې څه شی هم ورسره نشته، کور کې څه نشته؟ احساس کولی چې دغه بچي مې دي د باندې چې کوڅه کې څوک چې شي اخلي ژاړي راته، هسې ورته د کمه کله یو ټیم راواخلم، بله دغه راواخلم، ور یې کړم لاس کې چې دا شي وایي ځان. انشاءالله الله مهربان دی، تاسو سره به مرسته وشي. مجاهد راته کمین دی راته نیوالی یې سرزمین. زه خیر ده خورې مه ژاړئ. قدرمنو هېوادوالو، تاسو خپله د دغې کورنۍ حال مو ولیده چې په څه رقم تکلیف سره دغه ژوند مخې ته وړي. خاوند یې پوډري ده او دلته دومره ډېر ګرمي ده، باور وکړئ چې زه حتی 15 دقیقې هم تحمل کولی نه شم، دومره ګرمي ده. دغه ماشوم وګورئ دا تف والی. نو هیله کوم له دغه کورنۍ سره مرسته وکړي. که چېرې غواړئ مرسته کړئ نو زما د وټساپ شمېره ده 080 9 کوي